الرحمن الرحیم تاسو له زیو زل د کموري او خسته یو لار تیار کړی دی 10 دانو سرته 10 دانی اغه دانی دی ماشاءالله چې خستور مزدار چیرې دی بل دا چې تاسو غوګونه کته شي تومره خوبصورته او خسته دانی دی تاسو غوګونه د یو ګور بل دا چې درې درې میاشتو درینیم میاشتو بلار به چیلې دی ماشاءالله ټیک شو کم رور پکاري کې دا تاسو په کارګو پکاري پېښور کې پېمنت جمع کړي یا په بانک اکاونټ په ذریعہ باندې تاسو پیسې جمع کړي 10 دانی چیلې او د چیلې قیمت هم زه تاسو لخم مناسب قیمت ته روجي میاشت موږ چې تاسو ډیره فایده واخلی او خسته دانی دی 10 دانی اغه دانی دی ماشاءالله چې خوبصورت او مزدار دانی دی ځان سره اوله کې زما لمبر ولکه بل تاله چې تاسو لا د کارګو والا لمبر هم درکوم کارګو والا چې کم لمبر دی هغه به اردو کې تاسو سره خبرې کوي زما لمبر ولکه 0335 082 77 77 بل لمبر تاسو له فرحان بي درکوم فرحان بي با اردو کې تاسو سره خبرې کوي هغه سره به اردو کې تاسو ډیل کوي تاسو لمبر ځان سره نوٹ کوي کیا لمبر ہے 0344 35 33 461 دوباره بتاو 0344 35 33 461 لمبر ډیر آسان دی او خل لمبر دی ماشاءالله دا لک په تاسو لپاره ویډیو کال باندې مال خی بینک اکاونټ په ذریعہ باندې تاسو پیسې جمع کوي صابر ګډ فارم چې څنګه مخ کې تاسو لا خسته دانی او خسته قیمت او ریټ ارزان خولې دي چیلیم تاسو لمغه خیو ماشاءالله خدانی دی اور خیخ دانی دی ماشاءالله خچیلی تاسو غوګونه ماشاءالله وګورئ دا مال تاسو په افغانستان کې پاکستان کې په کومه حصہ تاسو کم زیلم بکاری تاسو له ماشاءالله مونږ درکول شو تاسو چیلی کته شي خیخ دانی دی ماشاءالله پهل لمبر چیلی تاسو دا کوته دویم لمبر چیلی تاسو دا وګورئ ماشاءالله خوبصورت اور خسته لاړ دی بهترین لاړ دی که تاسو دا پکارو زر ته زر رابطه کوي ولې دې مالونه بیا نه راځي روجی میاشتې پیکج تاسو درکوم روجی میاشتې کې تاسو ارزان مال درکوم کوم خرید در کوم پدی در کوم چې دغه میاشته ثواب کار دی سنت طریقه دا دینه تاسو فایده واخلی ماشاءالله 0335 082 77 77 زما لمبر بافران لمبر بی بیا بم تاسو دوباره دور کوم کون سه لمبر ہے 0344 35 33 461 دغه اصل لمبر د فران بی لمبر په داده تاسو سره بیتو کوي بل چلی دا ګوري ماشاءالله دسته دس اغه دانی دی غړ غړ غوګونه دی ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله د سیوای خامه خالی کی کمنټس کی تاسو د دې قیمت ز تاسو له صدر کوم چیلی قیمت هم ز تاسو له در کوم 1.5 لک روپو چیلی د نن تاسو له صدر اخی قیمت صدر کوم خسته افر تاسو له در کوم مزدار تاسو له چیلی تاسو کته شی ماشاءالله ټول خوبصورت او خیخ دانی دی دا لسم لمبر دانه دا ماشاءالله 10 دانی دا پوره شو تاسو له چیلم خیم خدغه چیلی دی ماشاءالله خوبصورت او خستار نکوړی مزدار دانی دی د دې نسل بچی په سین سیټ تا لک لک روپی خرڅی مونږ تاسو له د دې چیلی قیمت درکو 65000 روپی چیلی قیمت تاسو له درکو 40000 روپی په حساب قیمت ټوټل سره راځي 465000 روپی دا سره د خاطر سره د ډیسکاونټ تاسو ته 40000 کې درکوم دغه چیلی به وسره تاسو کا خلی دا 65000 روپی به د دې قیمت کیږي 65000 د دې او 400000 روپی دا غیر راځي 10 دانو 10 دانی 400000 او 65000 465000 روپی کم رور پیل رابطو کا 5000 روپی ڈسکاؤنٹ بھائی 5000 بدا گئی رو جماعتی افطاری بھائی داغی خو پیلا بتا سو رابطہ کوئی کم رور پیلا واغ شاخ ذرا 15000 روپی رعایت پوی 0335 082 77 77 مان رابطہ کوئی او تاسو لمبر دوبارہ د فران بھائی زان سرا نوٹ کئی پینسل لوالی اولی کئی زان سرا 0344 35 33 461 44 ٹھیک شو 35 33 34 61 0346 44 44 35 33 461 فرحان بھائی بتا اس پر ویڈیو کال میں نے مالو خی 10 دانے چیلے 400000 اور دا چیلے 65000 5000 ڈسکاؤنٹ افطاری ساسو ٹھیک شو 460000 روپے بتا سنا خلو سر تا ذرا تاسو صابر گڑھ فارم ترازی خدانی اور مزدار دانی دی ماشاءاللہ خوبصورت مال دے دا آغا دانی دی چپیو کی بچو کی ہر شان دی دا تکڑی